د امبینس کنټرول په ایزنشل ساوند فینل کې ډېر ساده او اسانه دی، ډېر اسان، داسې لکه مخکې بس څه نه څه شیان پکې اضافه شوي دي. نو که غواړئ چې دا افلای کړئ نو یو ویډیو کلیپ به زه راخلاص کړم او تاسو څه وکړئ، به زه دا فلی کړم، دا کلیپ دی. نو اوس راځم اول یونیفای لاودنس ته چې دا هم مخکې تکرار شوی دی، اتوماش پروم څه تغیرات یې راوستم کښې کې دا تکرار دی. دغسې وروسته بیا کریټیو لرو چې دا مخکې هم تکرار شوی دی، بیا هم ریورب دی. پر یو کې بیا څو آپشن لرو چې دا آپشن یو څه فرق لري، لکه څنګه چې په اس اف ایکس کې ریورب کې وه دغسې څه جلا دي، دا روم امبینس، آوټساید امبینس، روم او وینډ افیکټ چې یو څه چې پکې اضافه شوی دی، دغه وینډ افیکټ اضافه شوی دی پکې کې، دی هم بس د هغو فرق دی. وګورئ وګورئ، یعنې دا مخکې ما درته ویل چې په چاپېریال فرق دی، چې په څنګه چاپېریال په څنګه موقعیت کې تاسو یو اواز ریکارډ کړی وي، که غواړئ چې پر هغه اوازونه کې اجسټمنټ راولئ نو بیا د دې ریورب څخه امبینس څخه کار اخیستلی شي، په دې هر یو چې تاسو سوپر اواز ریکارډینګ باندې سم شو. زه به بېرته بیا دی انچیک کړم. دغسې وروسته لرو سټیریو ویت چې نن سبا دا ډېر مهم دی او ډېر زیات کارېږي، چې واقعا ډېر ښه افیکټ دی. دا زه به راسم دی به فعاله کړم. اول به ویت په یاد لري چې دا پر سټیریو باندې کار کوي، پر سټیریو موډ باندې. که چېرې زه دا ورکړم دلته وګورئ په افیکټ ټراک کې وګورئ تاسو دلته یو سټیریو ایکسپینډر افیکټ اضافه شو. که چېرې زه پر دې کلیپ وکړم نو وګورئ دلته اول چینل فین لرو چې بیا هم هغه لیفټ او رایټ دی چې مخکې ما تاسو ته ویلي وو چې لیفټ او رایټ چینلونه درته ښیي، او سټیریو ایکسپینډر دی. وګورئ اوس به زه دی نورمال حالت کې راولم، دلته وګورئ نیرو لرو او وایډ لرو. صحیح شو، زه بېرته دی کلوز کړم. نو دا داسې کار کوي چې یعنې میوزیک او هغه کوم سندرغاړي چې خپل اواز یې ریکارډ کړی دی هغه سره داسې ګډ دی، مثال ډول په سټیریو په دواړه سپیکرانو لیفټ رایټ دواړه کې راوځي، نو دی څه به کوي، په کت یو څه صفایي ورکوي. یعنې که چیرې نیرو کوي دغه میوزیک او اواز به څه سره ګډ کړي، څه به سره داسې خوب وي. که چیرې وایټ کړي، څه به سره فراخه کړي، هغه اواز او میوزیک به څه نه کړي، نور هم روښانه کړي. داسې احساس به تاسو وکړئ لکه څنګه چې تاسو په هغه سټوډیو کې ناست یاست. د مثال ډول زه بیا راسم پلی بیک کړم دی. نو اوس وګورئ زه دی نو وګورئ نو انشاءالله په توپیر به پوه شوي یاست څنګه کار. یعنې اواز وګورئ که چېرې نیرو کېږي نو اواز یو څه خوپېږي، څه دا میوزیک سازونه یې سره کمیږي، که وایډ وي څه پراخه صافه شي داسې. صحیح نو دا د سټیریو ویث کار دی. که چېرې غواړئ چې نور معلومات هم په دې کې پیدا کړئ نو بیا په یوټیوب کې سرچ پسې وکړئ سټیریو ویث. او بېرته بیا لرو والیم چې هغه مخکنی دی، هارلمیټر افیکټ پر اپلای کېږي او والیم یې یا ډېر کړي یا لږ کړي. نو دا په اډوب آډیشن سی سی 2019 ورژن کې د ایزنشل ساوند فینل چې ډایلاګ او میوزیک اس اف ایکس او امبینس کنټرول یا آپشنونه مو وویل چې ډېر ساده او اسانه. په دې کې ځینې شیان ما مخکې فرې شو چې هغه باید اوس درته ووایم چې تاسو چې کوم وخت دغه هر آپشن یا هر کنټرول په د ایزنشل ساوند پینل کې راخلاصوئ نو دلته د یو پریسیټ لري، یعنې دغه کارونه چې ټول تاسو کوئ هغه دلته مخکې جوړ هم شته. وګورئ اوس ډیفالټ دی، زه به راسم فوکس په انتخاب کړم، وګورئ چې څنګه دی. وګورئ دا پریسیټنو بېرته به ډیفالټ انتخاب اس اف ایکس ته راسي، دی هم خپل پریسیټنو لري. زه به دی پلی کړم بیا.
وګورئ میډیم شات میک ډسټنټ یعنې دا مطلب که چیرې تاسو په فلمو کې دا استعمال که چیرې کیمره میډیم شات ونیولې وي یعنې څه نه ډېر لرې نه ډېر نږدې وي نو د هغوی د اوازو لپاره بیا دغه افیکټ استعمالېږي که چیرې ډسټنټ انتخاب کړئ یعنې که چیرې هغه کرکټر د کیمرې څخه ډېر لرې ولاړ وي نو بیا دا ډسټنټ انتخابولی سي خو دا بیا تاسو په ریورډ افیکټونو کې هم د دې څخه کار اخیستلی سي چې څومره د کیمرې څخه کرکټر ډېر لرې شاټ نیسي یا ډېر نږدې شاټ نیسي نو دا بیا خیر خو دا وروسته بحث دی یا کیدای سي بیخي د اډوب ایډیشن بحث نه وي هغه بهر بحث دی هغه بیا د کلیپونو میوزیک د ویډیو بحث دی خیر بیا میوزیک ته راځو میوزیک کې هم خپل فرسټونه سه زه به دی بیا پلی کړم زه به د دې زه پلی کړم ښه دا ګوري ریمیکس ټو 30 سیکنډز 10 ثانیو دپاره دی ریمیکس کوي خو خیر ریمیکس موضوع خو جلا وه خو بیا به هم اوس وګورو چې څه ډول افیکټ یې پر دې کلیپ باندې اپلای کړی دی یو څه وخت دی نیسي وګورئ هغه څونې اوږد کلیپ چې و هغه یې 10 ثانیو ته راوستي اوس یې تاسو راسې وګورئ چې څه ډول بیا دا کلیپ جوړ کړی وي اوس ودرېږئ چې دې ته راسې نو وګورئ وګورئ دا ته وایي ریمیکس کوم چیرې دا ریمیکس میوزیک څه اوازونه سندرې ډېرې اورېدلې دي نو دا هم یو ریمیکس دی خو خیر پر ریمیکس وروسته بس کوشش 15 ثانیې ته یې اړوئ 90 ثانیې ته یې اړوئ زه به دې بېرته کنټرول زیډ کړم بیا ډایلاګ لرو په ډایلاګ کې هم خپل فرسټونه شته وګورئ زه به دی پلی کړم ښه دا ځینې وخت نیسي وګورئ نو دا د ډایلاګ ځینې فرسټونه و بېرته به زه دا ټوله ډیفالټ انتخاب کړم چې بیا کوم مشکل په اډوب ایډیشن کې رامنځته نه سي نو دا د ایزنشن ساوند فینل و چې نن سبا په اډوب ایډیشن سي 2019 ورژن کې ډېر استعمالیږي یعنې هغه کوم کارونه چې تاسو په د افیکټ منیو افیکټ راک او فیورټیز کې کوئ هغه ټوله لنډ خلاصه یې ټوله په ایزنشن ساوند فینل کې دي نو په دې کې داسې نور کوم خاص څه نشته